جی مینا ول هله لرم چې د دې خوندورې سندرې نه به تاسو ډېر زیات خوند اخیستی وي او په باچا خان حال کې مونږ سره نن یو ډېره ښکلې خاپېری ده نغمه جان خبرونې نه خوند اخلي که نه ډېر مزهدار خبرونه نو زه ورته خو ګپ شپ لګو نو دوی به ترې خوند اخلي لیدونکي به ځینې خوند اخلي کېدای شي دا زموږ ګډې وډې خبرې واوري چې یا به ځینې خوند اخلي او که خوند ونه اخلي د تلویزیون د ټک افغانستان پاکستان پېښور می ډېر زیات ورته ډېر زیات ورته ځکه چې لکه زمونږ دوام کور ماته معلومیږي نه سړی د حقیقت وایي مونږ هم دلته رالو په دومره مهاجر ته ځای ورکوي خو زه په مشرانو باندې نه غږېږم لکه کوم د پاکستان عوام خلک دي هغه زما په زړه کې دومره ځای لري تاسې باور وکړئ چې زه بالکل نه محسوسوم چې زه چېرته یم خپل لکه خپل وطن عوام خلک خو بالکل لکه زمونږ خپل افغانان داسې دي بالکل دومره مینه مونږ ته راکوي او زه هم دومره مینه دوی سره کوم نو د دنیا هیڅ ځای مې د پاکستان او افغانستان سره نه ده مقایسه کړی اوس الان چې اوس ما امریکا کې زما ژوند ده کنه زما بچان امریکې کې دي نه سان فرانسیسکو تاریخ به تاسې اورېدلې تاسو باور وکړئ چې بالکل ورسره نه مقایسه کیږي زما هیڅ خوښ نه ده نه یورپ مې خوښ ده نه امریکا مې خوښ ده زما ډېر زیات خوښ ده خپل وطن کوزه او بر پښتونستان پښتانه مې خوښ دي بېخي زیات زه هم دلته مړه شمه که زه مړه شمه ما ته وایي چې تا چېرته خښه کړم مال دا ټک نه مې اخوا تر چېرته چې خښه وو نو خوښ مې ده بس دا ټول ماته خپل وطن لګي